بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد سرور سمجھ جانما قدرمند کتن کو دا پدی سیٹ چکم پکچر تا سخکاری ندا یا ولکتے او دن اجلا جوړ شوی دی. پورا حقیقت دا صرف مدی ویڈیو کی شیئر کول غواړم. ویڈیو بل لازم مخ کی شیئر کوی او د نور مرګر سره زکه چې نن سبا د دې سیزونو ډیر زیات په حاشانه او ډیر زیات ګندګيري یو قسم له ډیر په حاشي خور ده موږ په معاشره کې. نو راځو خپل ټاپک ته. دا کس چې کوم دی نو د پلار دی دا لکه دی په کالج کې داخل کړو په یونیورسيټي کې په پېښور یونیورسيټي کې داخل کړو. دا هغه نه پس د پلار چرته چا سره ناسو گپ شپې لګو نو فیسبوک یې راړول دي. نو یو کس ورته چې دا خدا ستا زوی دی دی خو اجلا شوی دی ورته نه مړوي قسم دی دا زما زوی نه دی ورته نه وي. ته خیر په غور دی ویډیو ته وګوره چې کله هغه ویډیو کتې ده هغه واقعي دا خو زما زوی دی. نو ده ته معلومات کړی چې یاره دا خو په کوم ځای کې ده ورته ته کالج ته لاړ شه کالج کې معلومات وکړه. کله چې هغه پلار کالج ته تللی دی کالج کې معلومات کړی نو هغې ورته دا خبره کړې ده چې ستا د زوی نه اجلا جوړ شوی دی. دی ډېر زیات خفه شوی هم دی او غصه شوی هم دی. دی راغلی دی هغه کالج ته کالج نه راوتی دی او دی بیا تللی دی اقبال پلازا ته. چا ورته ویلي چېره په پېښور کې اقبال پلازا ده کومه چې د پهاشي اړه ده دی به ته ګوري په هغه ځای کې. دی چې کله هلته رسېدلی دی نو هلته تصویر ورسره و ده ورته پلان کې دی خولی یو ته بل ته خولی چېره دا هلک په کوم ځای کې میلو شي. هغې ورته چې د پلان کې نمبر کمره ده ته هلته لاړ شه هلته به دی تا ته میلو شي. کله چې دی هلته تللی دی دا پلار یې او ته کتې دي نو زه دا زوی چې کوم دی دی در نه په کمره کې ناست و دومره غټ غټ ویښته پرېښو د ښځو په شانتې او ډېر په بد حالات کې و. دی راټینګ کړی دی بار روباسلې په والوالې ګاډي ته خېجولې ده کور ته یې بوتلی دي دومره یې وهلې دومره چې د بوسو سخی پې جوړ کړی دی در نه ټیک شو. خو اوس دغه هلک چې کوم دی د کوره تښتېدلی دی او بیا چېرته یا به په اقبال پلازه کې یا به چېرته بل ځای کې. نو زمونږ د ویډیو مقصد صرف او صرف دا دی چې زه هغه مشرانو ته دا خبره کوم چې تاسو کله خپل بچی په کالج کې داخلوي نو تاسو مهرباني کوئ د خپل بچی تپوس بار بار کوي لازم کوي په هفته کې کوي که په هفته کې نشي کول په میاشت کې لازم کوي. ولې چې نن سبا چې کومه پهاشانه شروع وي په کالجونو کې نروره د هغې نه هر سړی خبر دی. زمونږ دا سوشل ورکران دي قسم په خدای که دی یو سړی هم راپاسي او لاړ شي په هغې باندې مطلب هلته ویډیو کې یا دلته په ځان له کینې په سکرین باندې یا یو ویډیو کې د هغې خلاف ویډیو کې څوک هم داسې نشته چېره مطلب په دې باندې یو ویډیو جوړه کړي چې یاره دا د پهاشې اډه ده. خو بس هر سړی د خپل ځان دپاره د خپل ویوز دپاره د خپل دغه دپاره چې کوم دی خپل مفاداتو دپاره لګي او نور د هېڅ مقصد د الله د رضا دپاره هېڅوک هم چې کوم دی نه کوي داسې ویډیو. نو زه ټولو ملګرو ته دغه ریکوست کوم ټولو محکمو ته چې دا قسم پهاشې دا ختمې کړي. ډېره مهرباني د ویډیو مقصد صرف او صرف دغه څومره ویډیو شیر کولی شئ ویډیو مخکې شیر کړئ. انشاءالله د روانې ویډیو زموږ انتظار کوي. ډېره مهرباني. والسلام.